السلام عليكم دوستان و شغله فرقه بسرگرالو او دا نمیر جان خیلو کرد لیکلان عباس خان جوه سنو میره؟ گل عباس خان ولده عباس خان جنازه ده و ده رمیش ورور گلمش و ده خیلونو و ده باز محمد وای بل نمره نپکیر شو خیلونو و آقا لالباز بس ده اگو غرور و استاد مثل خان یاش که چکم پادشه بیده اگه جنازه ده لمبه بعد به راباستی لده ها بخی آی موش کردلی خور که و پادکی هم مشوه لده ها بش که اگه تا به سوی دلتنه چه اصلا جنازه ستم کنفرم کریده آقا مطابق پتاستا موز در تو صورت حل یایو دیکھا جی بس ولد خان داده را آتی دیدی آتوالا اموجا بل مشر شیرین نمیده حبیب رحمان داده سنگی دیده سیل غاره آمین بالکل نہ لگی بالکل او پادشه بده او جنازه ته میان نه کم فرم وړی کوټله ورته چه سر کوټلی خور ده تاسو ورته اکثر وړا کوټله الله دې وکړي کوټلی خور ده سرګه ماشاءالله کوم خدمات کی وعلیکم السلام علیکم وعلیکم السلام درور څه امن ته اوس پته ودیږي چې خدمت دروازه په دې ټیم کې خالق راشي او د جنازې خورو ورو پندل تر راشي خالق او بل داج کوم نه دا او تر ټول د مخبرات ګوري چې دلار په موږ ټول روانه دی وانه وارد به موږ داسې سو پرو باسي ما دې ټیم کې جاسو کې جزرنم نم نه ډېر غاټه غلط ته میده الله تعالی هر چاته وخت ورکړې دی وخت قیمتي و ساته په دې ټیم کې ما څه شه دې دا به خبرې وکړي ان شاء الله تعالی سترګې سم مخ لوري او بس دا د اخر رسیدلې ده خپل وطن ته ځوان بس دلته کې نصیب وو خدای په خپل ته پوه دی او موږ ثواب په نصیب کیو چې جنازه دی ان شاء الله تعالی خبر ان شاء الله تعالی بس ڈیر نورسی دوں مڑے ان شاء اللہ پلے مڑے دن جوری تکڑا شے اخیری دن علیمان یو ټول یې مړی شه ده مړی بس سورې دی په صاحب سندو شه ده په خبرونه دی به سړی نه خدای دی خو سوما مشمون گئی دی دی گئی دی کور سوما خلک دی مو یې درک نه ونه په مو یې ټول دی خو دعا کله ار ده خو کې شه ما بس دعا او ته دې او دعا او ته دو او بس مو یې در په ټول ته سلام ډیر مننه ډیر مرسي کې دي چې کورونه کړی غنا وای وای چې په دې سم دا ونه ته کوم چې دا زما دا ونه ته کوم مستر مبارک شاہ منالو مبارک شاہ سنگی سور کی
يا جنى. دينه جنازه امراله او بس الله دیو باخي دغه جمعات جو پات شرف 8:00 بجې جمعات کې پر اوره دوران خلو او بس منځ ته لاړ او بس الله تعالی او روح ته چې چا ته کا بس کوي الله دې ټول ایمانونه نصیب کړي کومه دې جنازه را ابي درو ور سره او بس دا دلته کې دا د مرحوم رمیش او د مرحوم بازی خیلونو او د بلمش ورور دی چې کوم او پادشاه یو بازار مرحوم رمیش بازی در مرحوم بلمیش خیلون در ترا و در بیدو در مندی در در و ترا و چکون پرون و باد شد بازار خیلی و دست اقا در در بطول وانه وارد موجه در مر مزه خل قدی که در نشته چه توت باد شد الله بز بشکیز دوار تا که الله در بخیر و الله در تا على مقام ميركي اوكي وي لامو بورا ترت رسيت بورا ترت تا على دي بشاره دي خير بس يا رجل كده بس صوتك في الدار كده دي مش دوار تا که به لامو بخار رسید دست مکی رسید بوده طرف تا در ندی داغا دی لوانگا عباس خان گلباس خان ولد عباس خان بس ٹھیک عباس خان بانو او بس ہے غلط میں شم پل سر اپنے نہ رب عباس خان ولد عباس خان شوف شتاورة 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 شتاورة
كم سرعة كم خوك غير خوك شبه لك كتولة ها عليك ده جورست النظر وجه سبي او شتاري نيران دي ها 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 بلوڑ بلوڑ دا بس كسول لولو كرا بلا مزه به دوی ورته هغه بانګ وو بده تر ده او بس لا دی او بخي بازا اخیری آقا چه کم اینه پینزه میرده چهار بجه بمش کارلی خور که جنازه بی بادر اما امتاب ده و ده ابتاب ده والی ده محترم او بس چې کوم موږ د غزر نه پوهېږو نوي نوي هغه ډېر کوونه هغې دا هغه وي چې تاسې به خبر وې بس الله دې په تاسې رحم پادولي ګوښتی دی په موږو کې ځکه چې دا دنیا پاتې ده څوک د څه وړل شي ونه به څوک څه وسي دغه یو کفان دی نورا مولا مولانا صاحب جنازہ پڑاؤ کر تو میں ذا حال ہے جدی نہ ہمیں بس یہ مجھ کو کلا پورا جی ہر شوق کو پڑھ دیم سی ولے نا ابا کلا دے تولو بکے بس نارمل زندہ باد زندہ باد ان شاء اللہ اسی بس آخری رحمت وشو جنازہ وشو جنازہ پاس دو ویڈیو لائک کرے اور شیئر کرے ودي استاد ياشكم استاد ياشكم بس لفان سربورا مو روش اكسر دوتا سي اي هذا هو بلسا يا يا سي اي بلدا بس دا دوستانو دینه ده کسی با موری وانه واره چه دا کمی ده را خواسته ده روزانه مو جایو او جه کوم مال لا لاله ټول دي نه کې مال کې ولا دې نه جن دې پر دوست کې دې ویر کې زکه چې موږ غوننګار یو خدای الله یو الله دې ته مخفرار ټول ته کې زکه چې دې الله نه بغور رب العالمین چې کوم نه په خپل هغه باندې شپې په کورونو او بس دې نه نور بس
هرميش ومعهم الالباز وده قلميش وخيلونه ده ورورو لا ده يبقى كيو بس مو ده تيجوزات أخو يشوت ولا ميمانو نمس كان نسيب كبس ده الدنيا شو كم ده فانينا أخيري بيجي باكستان زيندا باد باك بوش باين دا باد والسلام